په تیر شوی ویډیو کې موږ په ویکټرز باندې بیسیک اپریشنز کور کړو لکه ملټیپلیکیشن، ډیویژن، سبټریکشن، ایډیشن وغیرہ. په دې ویډیو کې موږ لکه ایڈوانس اپریشنز کور کوو. دا هغه اپریشن دی چې دا په ماشین لرنینګ کې ډېر بې انتها استعمالیږي. هغه که کمپیوټر ویژن دی، که ان ال پی ده، دغه شانتې که د ماشین لرنینګ نور شاخونه دي لکه ډیټا ساینس وغیرہ په ټولو کې. دې کې موږ سره لومړنی راځي میګنیچیوډ، د یو ویکټر مقدار معلومول چې دا ویکټر څومره اوږد دی. دغه شانتې که دلته موږ په دې اگزامپل کې وګورو نو دا موږ سره یو ویکټر دی 3,4. د دې ویکټر که موږ وغواړو نو د میګنیچیوډ موږ معلومولی شو چې دی څومره دی. دغه شانتې ما سره بل ویکټر دی -5,6. د میګنیچیوډ زیات دی، د دې بل نه مقدار زیات دی، نو دا هم موږ معلومولی شو. دغه شان د هر قسم ویکټر موږ میګنیچیوډ معلومولی شو. دلته موږ سره صرف په 2 ډایمنشن کې دا موږ په 3 ډایمنشن والا ویکټر معلومول شو. د 4 ډایمنشن چې هر څومره کمپوننټس وي په هغه ویکټر کې خو د هغې میګنیچیوډ موږ معلومولی شو. اوس راځو دې ته چې دا میګنیچیوډ به موږ معلومو څنګه. د دې دپاره موږ سره دلته یو فارموله ده x² + y² او هول انډر روټ. د دې مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې کوم ویکټر موږ میګنیچیوډ معلومول غواړو نو د هغه چې موږ سره کوم کمپوننټس دي x او y، دلته موږ د 2 ډایمنشن ویکټر خبره کوو. د هغې به موږ سکویر واخلو او هغه به موږ یو بل سره پلس کړو نو د هغې نه موږ سره اوورال د میګنیچیوډ راشي. لکه فرض که موږ د دې ویکټر میګنیچیوډ معلومول غواړو د 3,4، دا به څنګه معلومو؟ اسانه طریقه ده، زه به راشم د 3 بم سکویر والم پلس اور د دې 4 بم سکویر واخلم او به دې بیا سکویر روټ والم، نو دا به شي 3 3 are 9 او 4 4 are 16، دا به شي 25 انډر روټ اور اوورال به دې نه ما سره راشي 5. یعنی د دې ویکټر میګنیچیوډ چې دا د څه برابر راغی؟ دا د 5 برابر راغی. یعنی د دې ویکټر سایز ما سره د 5 برابر راغی. دغه شانتې که تاسو وغواړئ د دې ویکټر هم معلومولی شئ، په دې باندې خپله دا فارمولې اپلای کړئ، یعنی -5² + 6² او بیا هول انډر روټ. د any ټایپ اف ویکټر چې د هغه میګنیچیوډ مونږه په دې فارمولې سره معلومولی شو. که موږ سره 3 ډایمنشن کې راشي نو y² + z² به شي. که یو ډایمنشن ورسره بل هم سیواوي چې څومره کمپوننټ موږ سره وي نو د هر یو کمپوننټ به سکویر واخلو، اخره کې به د هغه ټولو د پاسه بیا یو سکویر روټ راکاږو، دا به زموږ میګنیچیوډ شي. ا دې نه پس اوس راځو موږ خپل دویم اپریشن له. دویم اپریشن موږ سره دی ډاټ پراډکټ. ډاټ پراډکټ چې دا موږ سره د دوه ویکټرز په منځ کې معلومیږي. ډاټ پراډکټ موږ سره دا خبره کوي چې دا ویکټرز یو بل سره څومره الاین دي، دوی الاینمنټ د دوی یو شانوالی یو بل سره څومره دی، نو دا موږ د ډاټ پراډکټ په مدد سره معلومو. یعنی که موږ وغواړو نو د دې یو ویکټر او د دې یو ویکټر د دې ډاټ پراډکټ موږ معلومولی شو. او د ډاټ پراډکټ معلومولو طریقه څه ده؟ ښکته د دې فارموله دا د ما لیکلې ده چې a ډاټ b د څه برابر دی؟ د x1 × x2 + y1 × y2 او پلس زه ورپسې که نور کمپوننټس پکې وي. دلته موږ سره چونکې صرف 2 کمپوننټس دي، یو پکې x دی، یو y دی، x دی، y دی، نو دغه شانتې دا فارموله موږ په دې باندې اپلای کولی شو. دې کې به یو ویکټر چې دی د کمپوننټس موږ x1 y1 واخلو، د بل هغې ته موږ x2 y2 واخلو، لکه دې ته به زه x2 y2 ویم. اوس په دې باندې د خپله فارموله اپلای کوم، یعنی هر یو کمپوننټ چې کوم دی x په x سره ملټیپلای کوم، y به y سره ملټیپلای کوم، که z نو هغه به z سره ملټیپلای کوم او هغه ټول به اخره کې پلس کوم. یعنی 3 به -5 سره ملټیپلای کوم، 4 به 6 سره ملټیپلای کوم. نو 3 چې کله زه -5 سره ملټیپلای کوم نو دې نه ما سره څه راشي؟ -15. 5 3 15 نو -15 او پلس 4 × 6 یعنی y1 × y2 نو دې نه راشي 24. د دې نه ما سره څه راشي؟ د دې نه ما سره راشي 9. یعنی د دې دوه ویکټرز په منځ کې چې کوم ډاټ پراډکټ دی هغه ما سره د 9 برابر دی. د دې چې کوم الاینمنټ دی نو هغه ما سره د 9 دی. څومره چې د دې موږ سره ډاټ پراډکټ غټیږي نو د الاینمنټ موږ سره زیاتیږي، هغه نمبر به موږ سره زیات راځي هغومره. دې طریقې سره موږ ډاټ پراډکټ کالکولیټ کوو. ډاټ پراډکټ چې دا موږ په ماشین لرنینګ کې د سیمیلریټیز معلومولو دپاره استعمالوو، چې موږ سره فرض کړو 2 ډیټا سیمپلز وي او د هغې موږ یو بل سره سیمیلریټي معلومو. 2 پکچرز دي، د هغې یو بل سره سیمیلریټي ګورو. 2 ټیکسټ میسیجز دي، 2 ټیکسټ سینټنسز دي، 2 سپیچز دي، د هغې یو بل سره سیمیلریټیز معلومو. نو هغه موږ اول ویکټر ته کنورټ کړو او بیا دغه شانتې د هغې ډاټ پراډکټ معلوم کړو. خو چونکې ډاټ پراډکټ کې موږ سره څه کمې دي نو د دې وجې نه موږ سره یو بل ایډوانس د سیمیلریټي یو الګوریدم دی، یو طریقه کار دی چې هغې ته موږ کوساین سیمیلریټي وایو. زیاتره چې د کوساین سیمیلریټي استعمالیږي دا د ډاټ پراډکټ نه لږ ښه طریقې کار دی، لږ په ښه طریقې سره دا د سیمیلریټي معلوموي. ډاټ پراډکټ یو مسله ده، هغه په دې ویډیو کې موږ ډېره په ډیټیل کې نه ایکسپلین کوو، خو بعضې وخت کې د دې چې کوم کمپوننټس وي نو هغه د یو بل امپیکټ چې دی هغه ختموي. نو د دې وجې بعضې ټایم کې ډاټ پراډکټ چې دی هغه ناکامه شي. کوساین سیمیلریټي چې دی نو دا موږ سره په دې کیسز کې نه ناکامه کیږي.
کوساین سیمیلریټي موږ څنګه معلومو؟ ما سره یو دوه ویکټرز دي، یو A دی یو B دی، د دواړو په خپل منځ کې زه سیمیلریټیز معلومول غواړم. دې ویکټر له به زه اوورال A نوم ورکړم، دې له به اوورال B نوم ورکړم. نو اوس زه د A او د B چې دی دا کوساین سیمیلریټي معلومول غواړم، نو د دې فارموله څه ده؟ اول به د A او د B زه ډاټ پراډکټ واخلم او هغه به په څه ډیوایډ کړم؟ د A ویکټر په میګنیچیوډ باندې او د B ویکټر په میګنیچیوډ باندې. اوس ډاټ پراډکټ چې دی هغه مخکې مونږ د دې فارمولې په ذریعه معلوم کو او د میګنیچیوډ دپاره مونږ دا فارموله روښکله. د هر یو ویکټر به الګ الګ میګنیچیوډ معلوم شي او هغه به یو بل سره ملټیپلای شي. دغه شانتې د هغې ډاټ پراډکټ په هم مونږ یو بل سره روباسو. اوس فرض که مونږ هم د دې او د دې ویکټر چې دی ډاټ پراډکټ کوساین سیمیلریټي معلومول غواړو، لومبۍ خبره مونږ سره څه ده؟ په فارموله کې مونږ سره ډاټ پراډکټ دی. ډاټ پراډکټ الریډي دا مونږ معلوم کړی دی چې هغه مونږ سره 9 دی. بیا مونږ سره څه دي؟ بیا مونږ سره د A او د B میګنیچیوډ معلومول دي. د A میګنیچیوډ چې مونږ معلومو او د B میګنیچیوډ چې مونږ معلومو، نو په کومه فارموله به روباسو؟ په دې فارمولې سره. دلته چې دی د A میګنیچیوډ چې دی الریډي مونږ معلوم کړی دی، هغه مونږ سره 5 راغلی دی. د B میګنیچیوډ مونږ نه دی معلوم کړی، زه راځم او د B میګنیچیوډ هم معلوموم. د دې لپاره به زه څه طریقې کار وکړم؟ د هر یو کمپوننټ به سکویر والم او اخره کې به انډر روټ والم، یعنې د -5 به سکویر واخلم پلس د 6 سکویر، نو 5 5 25 پشي 25 جمع 6 چکا 36 او دې به انډر روټ والم. نو د 25 او د 36 چې زه جمع کوم، د دې نه ما سره سره شي 61 انډر روټ او 61 انډر روټ چې زه په کالکولیټر باندې کالکولیټ کوم، نو دې نه ما سره تقریبا 7.8 راشي. دا ما سره راغی د B میګنیچیوډ د B ویکټر، او دلته 5 ما سره د A ویکټر میګنیچیوډ دی، او دغه شانتې 9 چې دا ما سره دوی ډاټ پراډکټ دی. نو ما د فارموله کې بیسیکلی دا ډاټ پراډکټ او A میګنیچیوډ او B میګنیچیوډ په کارو هغه ما روښ کړل. اوس به زه دا په دې فارموله کې ور واچوم. نو A ډاټ B به زه راواخلم او بل به چې د A میګنیچیوډ ملټیپلایډ بای د B میګنیچیوډ. نو A ډاټ B ما سره د 9 برابر دی، د A میګنیچیوډ چې دا ما سره د 9 برابر دی، د A میګنیچیوډ نه A ډاټ B د 9 برابر شو، د A میګنیچیوډ د 5 برابر دی. نو 5 ملټیپلایډ بای د B میګنیچیوډ د څه برابر دی؟ 7.8. نو دې نه ما سره راشي 9 ډیوایډډ بای دا چې د دې سره ملټیپلای کوم، نو دې نه ما سره اوورال څه راشي؟ 4 35 36 39 39.0 مطلب 9 ډیوایډډ بای 39 به راشي. 9 چې د په 39 ډیوایډ کوم، نو دې نه به تقریبا ما سره 0.24 سمثینګ راشي. نو دا 0.24 چې دا ما سره اوس کوساین سیمیلریټي د دې دوه ویکټر په منځ کې رااله. دا ماته دا خبره کوي چې دا دوه ویکټرز یو بل سره څومره سیمیلر دي. نو دا موږ سره د ډاټ پراډکټ نه یو ښه میټریک دی. اوس اخره کې راځو یو بل کنسپټ لا چې هغې ته موږ وایو یونټ ویکټر. یونټ ویکټر څه ته وایو؟ یونټ ویکټر دې ته وایي چې دا ما سره یو ویکټر دی، بعضې وخت کې ماته د میګنیچیوډ ضرورت نه وي، زه صرف ډایرکشن ته ګورم. نو که د دې ویکټر زه یونټ ویکټر معلومولو غواړم، نو یونټ ویکټر مطلب دا دی چې هم په دې ډایرکشن کې ماته د یو یونټ یا د یو لینث چې دی ویکټر راکا، نو هغه به تقریبا دې ځای پورې راشي. که د دې یو زه یونټ ویکټر معلومولو غواړم، نو زه به وایم چې ما له دې ځای کې یو ویکټر راکړه چې د هغه لینث څه وي؟ 1 یونټ وي. په دې طریقې سره زه یونټ ویکټر چې زما کار کوي. اوس یونټ ویکټر موږ معلومو څنګه چېرته ما خبره وکړه یونټ ویکټر مقصد څه دی؟ بعضې وخت کې موږ سره صرف ډایرکشن پکاري، نو موږ ته د دومره اوږد ویکټر ضرورت نشته، صرف یونټ ویکټر په هغه ډایرکشن کې روباسو چې د هغه لینث ته 1 برابر وي. نو موږ ته صرف د ډایرکشن ضرورت یې. یونټ ویکټر معلومولو دپاره موږ سره فارموله چې ده فرض که زه د A ویکټر دی د یونټ ویکټر معلومول غواړم، لکه دا ما سره A ویکټر دی، د دې یونټ ویکټر چې زه معلومول غواړم، نو د دې ویکټر هر یو کمپوننټ چې دا په څه باندې ډیوایډ کړم؟ د دې ویکټر په میګنیچیوډ باندې. د دې ویکټر کمپوننټس ما سره څه دي؟ یو 3 دی یو 4 دی، او د دې ویکټر میګنیچیوډ ما سره څه دی؟ 5 دی. نو که زه یونټ ویکټر معلومولو غواړم، د یونټ ویکټر به د څنګه معلوموم؟ د هر یو کمپوننټ پر راواخلم 3,4 ډیوایډډ بای د ما سره میګنیچیوډ څومره دی؟ 5. هغه موږ دا الریډي بره دلته کالکولیټ کړی دی، نو په 5 په ډیوایډ کړم. اټ مینس چې 3 به هم په 5 ډیوایډ کړم او 4 به هم په 5 ډیوایډ کړم. نو دې انسر به ما سره څه راشي؟ 3 چې په 5 ډیوایډ کړم نو 0.6 به راشي غالبا، او 4 چې په 5 ډیوایډ کړم نو 0.8 به راشي. نو 0.6 او 0.8 چې دا ما سره یونټ ویکټر راغی. یعنې که په x باندې زه 0.6 پورې لاړ شم دې ځای پورې، او په y باندې زه 0.8 پورې لاړ شم، نو دې ځای کې به تقریبا ماته د یونټ ویکټر میلو شي. په دې طریقې سره موږ یونټ ویکټرز کالکولیټ کولی شو.
نو امید لرم چې په دې ویډیو کې پوه شوي چې کوم اډوانس اپریشنز دي په ویکټر باندې څلور بنیادي اپریشن دي چې د دې په ماشین لرنینګ کې کافي استعمال کیږي. نو دا موږ څنګه کوو؟ دې کې موږ کور کوو میګنیچیوډ چې د یو ویکټر موږ لینث معلوم کوو چې د لینث څومره دی. ډاټ پروډکټ هم د دوه ویکټر په منځ کې الاینمنت معلوم کوو چې دا څومره بل سره الاینمنت دی. بیا په دې کې موږ وایو چې دې کې لږې مسلې دي. د هغې نه یو بهتر سلوشن چې دی هغه کوساین سیمیلریټي دی. کوساین سیمیلریټي موږ معلومه کړه د دوه ویکټرز په منځ کې، د هغې چې کومه فارموله وه. بل چې بیا موږ یونټ ویکټر هم معلوم کو چې د یو ویکټر په ډایرکشن کې به د 1 یونټ ویکټر موږ څنګه روباسو. دې کې یو د ضروري خبره دا ده چې کوم میګنیچیوډ دی نو هغه موږ د یو ویکټر معلوم کړی دی. ډاټ پروډکټ او کوساین سیمیلریټي د دوه ویکټرز په منځ کې معلومیږي او یونټ ویکټر چې دی نو هغه هم د یو ویکټر روزي.